بسم الله الرحمن الرحیم. د کمپیوټر د اداري پروګرامونو په لړ کې راځو موږ تېره ورځ د اداري پروګرامونو په لړ کې د کمپیوټر پیژندنه وویله او کمپیوټر پیژندنه کې خو ډېر زیات معلومات دي. ما تېره ورځ هم درته وویل چې کمپیوټر په ډېرو ډولونو ویشل شوي دي، خو ما هغه لنډ معلومات درته راټول کړل ځکه چې تاسو د کمپیوټر شروع ده او د کمپیوټر د شروع نه باید همدغه اسانه شی نه زده کړی سي نه، دغه مهم دي او اساسي دي. نور لوی پړپړې دي کتابونه خلکو ډک کړي، خو تاسو به همدغه زده کوئ سي نه. دویم کوم درس چې دی، کوم مضمون چې دی د کمپیوټر د ابتدایي یا کمپیوټر اداري پروګرامونو کې، هغه هارډویر پیژندنه ده. هارډویر پیژندنه به وایو. ما یو څه معلومات د دې په اړه برابر کړي. د کمپیوټر په اساساتو کې موږ ویل چې کمپیوټر په اساساتو کې لومړی چې موږ ویل کمپیوټر پیژندنه. اوس راځو هارډویر پیژندنه وایو. هارډویر پیژندنه کې موږ تېرو درسونو کې هم ویلي وو چې کمپیوټر په څو ډوله دی؟ په دوه ډوله دی. یو هارډویر، یو د کمپیوټر چې دی هارډویر دی او بل سافټویر دی. هارډویر د کمپیوټر هغه برخه ته ویل کېږي چې په لاس لمس کېږي او په سترګو لیدل کېږي. دې برخه ته د کمپیوټر کومه برخه وایي؟ هارډویر برخه وایي. او سافټویر دا بیا مضمون دی، په راتلونکي درسو کې به د خیر وایو چې کله هارډویر ختم شو. سافټویر داسې یو څه دی د کمپیوټر یا داسې یو برخه ده چې د کمپیوټر ټول پروګرامونه دي. مطلب د کمپیوټر پروګرامو ته د کمپیوټر سافټویر برخه وایي. څه ده؟ لکه ورډ، ایکسل، دا ټول شی دي سافټویر دي، د کمپیوټر برخې دي د سافټویر په شکل. نو په دې مضمون کې چې لومړی هغه کوم مضمون چې دی هغه هارډویر پیژندنه به وایو. څه ده؟ اوس راځو دغه هارډویر تعریف کوو. هارډویر څه ته وایي؟ هارډویر موږ داسې تعریف کولی شو. هارډویر د کمپیوټر یوه برخه ده. د کوم چې د کمپیوټر آلات یا وسایل چې په لاس لمس کېږي او لیدل کېږي د هارډویر په نوم یادېږي. د کمپیوټر ټولو هغه برخې چې په لاس د لاس لمس کولو قابلیت یا لاس لمس شي او په سترګو ولیدل شي، د کمپیوټر دې برخې ته څه وایي؟ هارډویر وایي. هارډویر په خپله معنا ده. هارډ معنا سخت او ویر معنا غالی. څه نه؟ هارډویر سخت غالی. دلته ما یو څو مثالونه لیکلي، لکه ماوس. ماوس په خپله څه دی؟ یو هارډویر دی، یو په لاس لمس کېږي هم او په سترګو لیدل کېږي. کیبورډ، د کمپیوټر کیبورډ به شاید تاسو سره بلد یاست. څه ده؟ کیبورډ به هم لیدلی وي، په لاس لمس کېږي او په سترګو لیدل کېږي. منیټور شو، ریم شو، کیبل شو، سیسټم یونټ شو. دغه کیبل، مونیټور، دغه ټول وروسته درسونو کې را روان دي، تاسو به ټول دې سره بلد شئ. خو دغه ماوس او کیبورډ اوس د درس لپاره څنګه کړئ؟ زده کړئ. څه ده؟ مطلب دغه ټولو باندې موږ کار کوو چې دا ماوس څه ته وایي، څه ده برخې وایو، کیبورډ څه ته وایي، منیټور څه ته وایي، ریم، کیبل خو پیژنئ د کمپیوټر کیبل په سترګو لیدل کېږي او په لاس لمس کېږي. سیسټم یونټ یا ریم څه ده؟ دا هم په لاس لمس کېږي او په سترګو لیدل کېږي. دا به هم وپېژنئ چې څه ته وایي. نو راځو اوس په دې لومړیو کې چې دغه کوم اساسي شیان دي. لومړی کیبورډ وایو. دغه هارډویر پیژندنه کې لومړی دغه کوم آله چې ده هغه د کیبورډ ده. څه ده؟ کیبورډ له دوه برخو څخه جوړ شوی دی. څه ده؟ کیپیډ ته نوټپیډ ته به راشم. یو کیبورډ دی کی پلس بورډ. کی معنا دغه بټنې. کی څه ته وایي؟ بټنو ته وایي. او بورډ تختې ته وایي. مطلب دغه د کیبورډ بټنو ته کیبورډ وایو. څه ده؟ د کیبورډ بټن یا څه ده؟ یا تخته. دا دغه څخه اخیستل شوی. نو لومړی دغه پیژنو. کیبورډ یو داخلي آله ده. داخلي آله مطلب انپوټ ډیوایس ده، د کوم په ذریعه چې لیکل، سمبول، عدد او کمانډونه کمپیوټر ته داخل کولی شو. کیبورډ د تعریف ته ساده تعریف دی چې یو داخلي آله ده. داخلي آله په دې معنی ده چې کمپیوټر کې موږ هغه کیبل له لارې کمپیوټر سره کیبورډ کنیکټ کوو او موږ دلته لیکنه کړو کیبورډ باندې، خو دا چېرته ځي؟ کمپیوټر ته نه وځي که نه. کمپیوټر البته دغه کار باندې کړو، خو دغه کوم کار چې دی لیکنه دا کوم ځای ته ځي؟ د کمپیوټر دننه ته ځي. نو په همدې اساس داخلي آله ورته وایي. کوم آله ورته وایي؟ داخلي. او د کوم په ذریعه چې لیکل، سمبول، عدد او کمانډونه کمپیوټر ته داخل کولی شو.
لکه موږ زه لیکم لکه فار ایگزامپل زه دلته لیکم علي. دغه علي څه دی؟ دا یو ټیکس دی، یو لیکنه ده کنه، خو ما د چیل لارې کمپیوټر ته داخل کړه د کیبورډ له لارې. لکه 1 2 3 4 5 څه ده؟ دا یو عدد دی، یو نمبر دی، دا هم ما د کیبورډ په واسطه کمپیوټر ته داخله کړه. لکه یو سمبول ولیکي، دا سمبولونه ولیکي، دا هم چې دی د کیبورډ په واسطه ما د کمپیوټر ته داخله کړه. نو موږ کیبورډ اله تعریف کړه چې کیبورډ یو داخلي اله ده. داخلي اله مطلب انپوټ ډیوایس ده. ګوره دا هم په یاد ولرئ، هارډویر 4 برخې نورې لري څه نه، دا باید همداسې اضافه هم در سره زده کوئ. یو چې دی انپوټ ډیوایس ده، انپوټ ډیوایسز ده. دویم آوټپوټ ډیوایسز. دریم چې دی سټوریج ډیوایسز. او څلورم چې دی پروسیسینګ ډیوایسز. هارډویر دغه 4 برخې لري. یو انپوټ ډیوایس ده، انپوټ معنا ورکړیزه برخه. آوټپوټ ډیوایسز راکړیزه برخه. سټوریج ډیوایسز ذخیره کوونکي برخې. او پروسیسینګ ډیوایسز عملیه کوونکي یا اجرا کوونکي برخې. دا د هارډویر برخې دي څه نه. دا کیبورډ په اړه معلومات شو. بل چې دی کیبورډ ډولونه لري. کیبورډ ډولونه هم لري. یو چې دی ټایپ رایټر کیبورډ دی. ټایپ رایټر کیبورډ دا زیاتره اولنې کیبورډ هم دغه زیاتره شمیرل کیږي په دغه هند او دغه ځای کې زیاتره ګټه تر اکثر کیږي څه ده. دغه ځای کې تیار دغه پرنټر غوندې ماشین هم وي، لیکنه کړه لیکنه ډایرکټ پرنټ کیږي. دې ته ټایپ رایټر کیبورډ وایي. کوم تصویر چې دی اول څه نه. بل د یو اس بي کیبورډ. یو اس بي کیبورډ هغه کیبورډ دی چې دغه یو اس بي څوک او سره وي او کمپیوټر ته د یو اس بي سره څنګه کیږي داخليږي او کنیکټ کیږي. بل د وایرلیس کیبورډ. وایرلیس کیبورډ داسې کیبورډ دی چې دې سره صرف یو اس بي وي، دغه یو اس بي په شکل یو کیو سره وي. دا چې کمپیوټر ته داخل کړئ دې کې خپل سپرینګونه وي، سیلونه وي څه نه، بیټرۍ په شکل کې وي. هغه چې زیاتره وخت یو څه وخت لپاره کار کوي هغه بل ته آن کړئ، مطلب وای فای به آن کړئ او وای فای په شکل دا څنګه کیږي کمپیوټر سره کنیکټ کیږي. خو دې مشکل دا دی که چیرې دغه یو یو اس بي دغه څوکه درنه ورکه شوه نو دا بیا هیڅ کار نه راځي څه ده. نو دغه یو کیبورډ دا دی چې وایرلیس په معنا بې سیمه چې په منځ کې کوم سیم موجود نه وي. بل د لیزر کیبورډ دی. لیزر کیبورډ داسې کیبورډ دی چې زیاتره دغه سپینه بکسه غوندې نه، دغه ځای کې دغه سور غمی نه څه نه، دغه سور غمی چې کوم ځای ولګېږي هلته کیبورډ رسمیږي. کیبورډ چې رسم شو تاسو کولی شئ چې هغه کې لیکنه وکړئ او لیکنه چې کوم کمپیوټر موبایل سره کنیکټ کړی وي هغه لیکنه څنګه کیږي موبایل ته داخليږي او تاسو کولی شئ لیکنه وکړئ. لیزر په شکل څه نه، کومه دړه یا کوم فرش باندې چې هغه کیبورډ شکل رسمیږي ټول، بس تاسو کولی شئ چې لیکنه کمپیوټر ته یا موبایل ته داخله کړئ. نو دا د کیبورډ ډولونه دي. اوس هم نمونه زده کړه که چیرې غواړئ کوم کیبورډ په بازار کې واخلئ. یو اس بي کیبورډ نو مې زده کړئ چې د یو اس بي کیبورډ دغسې کیبورډ دی. وایرلیس کیبورډ راکړم بازار کې پکاري څه نه، د کیبورډ نوم دی وایرلیس کیبورډ او لیزر کیبورډ دا. اوکې. بل د کیز څه ته وایي؟ کی د کمپیوټر یا د کیبورډ بټنو ته کیز وایي. دغه کیبورډ ټولې بټن چې دي A B C دغه ټولې بټنې دې ته کیز وایي څه ده. کیز ټایپس لري، ډولونه لري. لومړی چې دا الفابیټک کیز ده. الفابیټک کیز هغه کیز ته وایي چې په کومه باندې د انګلیسي الفبات د A نه Z پورې لیکل شوي وي څه ده. صرف دغه A نه Z پورې کومه لیکنه چې په هغه کومو حروفو باندې شوي وي هغه ته کوم نوم اخلي الفابیټک کیز. الفابیټک. بل چې نمبر کیز دي. دغه 1 نه تر 9 پورې یو صفر کوم عدد چې لیکل شوی په کیبورډ کې دغه ته نمبر کیز وایي. د اعدادو بټنې 1 نه تر 9 او بیا صفر څه ده، دغه ته نمبر کیز وایي. بل چې د فنکشن کیز دغه F1 F2 او تر F12 پورې دې بټنو ته کوم بټن نوم اخلي فنکشن کیز، اجرا کوونکي بټنې. تاسو وایئ چې دې وظیفه چې د وظیفې مختلفې دي څه ده.
خو راتلونکي کې به تاسو سره اشنا شئ چې دی څه کارونه لري. بل چې دی ایرو کیز ده. ایرو کی دغه رایټ ایرو کی لیفټ ایرو کی دغه ته ایرو بټن وایي. ایرو کیز څنګه دا کومې بټنې دي؟ ایرو کیز. لکه زه به دلته یو مثال درکړم. وینډوز کی پلس آر نوټ پیډ چیرته شو دغه ایرو کی بیا په څلور برخو ویشل شوي. څه ده؟ ایرو کیز. لومړی چې ده آپ ایرو کی ده، دویم ډاون ایرو کی، او دریم چې ده رایټ ایرو کی، او څلورم چې ده لیفټ ایرو کی. آپ ایرو کی دا کار کوي که چیرې غواړئ په لیکنه کې پورته لاړ شي. آپ ایرو کی وهه ډایرکټ پورته دغه تور غشه چیرته ځي؟ پورته ځي. ډاون ایرو کی دا معنی لري چې چیرې غواړئ لاندې لاړ شي. دې وظیفه چې ده ښکته تلل. رایټ ایرو کی، رایټ ایرو کی دا معنی لري چې د لیکنې په منځ کې ولاړې غواړي ښي طرف ته لاړ شي. ښي طرف ته دغه رایټ ایرو کی وهه ښي طرف ته ځي. او لیفټ ایرو کی دا معنی لري غواړي چپ طرف ته لاړ شي. لیفټ ایرو کی بټن وهه. پوه شوئ؟ نو دا څلور اقسام دي، څلور ډوله. اوکې ویټ نو دا د هغه ایرو کی ډولونه. بل چې دی نومریک کیپیډ کیز دي. نومریک کیپیډ کی زیاتره په یو اس بي کیبورډ کې وي. څه ده؟ دغه ټولو کیبورډونو کې نه وي، صرف یو اس بي کیبورډ کې وي زیاتره وخت کې. دلته نومریک کیپیډ لیکلي د کار د اسانتیا لپاره هغه باندې نمبر لیکلي لکه زیاتره بانکونو کې ډېره کار اخیستل کېږي. عادات زر جمع کوي په دې باندې، څه ده؟ لکه تنخواه جمع کول یا کوم نور عادات سره جمع کول، دې نه کار اخیستل کېږي. بل د سپیشل کیز دي. سپیشل کیز ډېر مهمې او اساسي دي. I think the time is over. ها نن لپاره هم دومره بس دی. سبا به انشاءالله نور کار